بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسير بأخراني درس كما قبل سورة البقرة كليو أو بسورة البقرة كما دوسوا أو يوشتم نمبر آيات ترسي دلو بدي آخرني آياتونو كي يا بدي آخرني آيات كي الله سبحانه وتعالى دا خبر بين ولا چه مسلمان سره دا مشرك خزي سره نکاح نشي کولی، او مسلمان خزه دا نشي ورکولی په نکاح باندې مشرک ته او کافر ته، که هغه کتابي او که هغه غیر کتابي. کتابي او غیر کتابي مطلب دی چې اهل کتابونه زنانه راوستی شي، خو مونږ خپلې خویندې او لوڼه دا اهل کتاب ته نشو ورکولی. محاصل د خبرې مونږ چې کوم ذکر کړی و هغه دا و چې مشرکه ښځه دا همیشه حرامه ده. زمونږ خویندې لوڼه دا همیشه حرامې دي په مشرکانو او په کفارو، که کتابي او که غیر کتابي. نو صرف یو مسله ده، بس د اهل کتاب او د یهودو نصاراو د هغوی لوڼه د هغوی خویندې د هغوی نه زنانه مونږ راوستی شو په څه شرط؟ په شرط دی چې پاک دامن یې، چې زیناکاره ښځه نه یې. او دا خبره مونږ ذکر کړې چې بیا هم غوره دا دی چې ویې نه کړي. صحیح ده، سړی د یهودۍ سره واده کوي، نصرانۍ سره کولی شي، خو غوره دا دی چې ویې نه کړي، ځکه دا اثر کوي بیا په خپلو بچو باندې. دا هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي په یو سل دویشتم نمبر دو سوه دویشتم نمبر آیت کې: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویسألونک عن المحیض، او تپوس کوي دویستانا په باره د حیض کې. قل هو اذى، ته ورته ووایه دا ضرر رسوونکې ګندګي ده. فاعتزلوا النساء في المحيض، بجدا شي د زنانونه په حیض کې. ولا تقربون، او مه نږدې کېږئ هغوی ته. حتى يطهرن، تر دې چې دوی پاکې شي. دې ځکې خبره د حیض ده، یو سړی چې خبره د شرک روانه وه، اکدم مسله د حیض څنګه شروع شوه؟ دلته دا خبره دې لپاره وکړه چې مشرک کوره پلید ته باطنی، نو ځان ته ساتئ. نو دلته اوس راشه، د حیض ښځه چې ده نو دا ظاهري ګندګي ده، دې ده د دې نه ځان ساتئ. مشرک دا باطنی پلید ته، او مؤمن مؤمنه ښځه په دې باندې حیض راغې دا ظاهري ګندګي ده، چې دغه ګندګۍ په ورځو کې هغې ته نږدېکت هغې سره جماع کول دا سری دا حرام دي. او دې شان نزول دا دی، انس بن مالک رانه وایي چې یهودیانو به د خپلو حیضو ښځو سره خوراک نه کو، او نه به ورسره په یو کور کې اوسېدو، بلکه دا خزه به بهر کې نه ولې ولکه د ساروی په شان. دا هغوی په عکس وایي نصاره به دې چل کوو چې کوروالی به ورسره به کوو که په دې ګندګۍ کې. نو شریعت موږ ته دا مسله بیانه کړه چې نه به تاسو د یهودو په شان چل کوئ، او نه به تاسو د نصاراو په شان چل کوئ. د حیض دا مسلې دا به ذکر کوو په اختصار سره. بعض مسلې په شریعت کې دي چې هغه سړو پورې خاصي،
او بس دسی چې خزو پورې خاصي او بس دسی چې هغه ټول د پاره او د ډیری ری کمې ډیری ری د ټول د پاره چې زنانو یو خاص مسلغه د حیز د سلوختي او د نفاس او چې الله په شریعت کې بیان کړی دا په قران کې واضح کړی دا رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې بیان کړی دا نو موږ به بیانو او کدیږي کې سو غیرت ذکر کوي چې غیرت او پښتونو دا خبره بربر کړی چې دا غیرت روالو دیوال لري راوچو پښتو او ځان سره جیب کې کیره تذکرہ مکو فلمونو سندرو او دمان او نشو تماشو د دې د لاسه په مونږ کې دا خبره را تازه نشو چې وایو مونږ پښتانه یو مونږ غیرت منی او که چېرته یو عالم مسله بیان کړه د قرآن نه او د حدیث نه نو بیا د پښتو هم رایدېږي او بیا د غیرت هم رایدېږي. د پښتو اوله خبره دا ده چې پښتو د شریعت خلاف راشي نو مونږ یې نه منو، ځکه چې په قبر کې تپوس هغه د څه کېږي، هغه د دین په باره کې پښتو باره کې تپوس نه کېږي. نو پښتو مونږ منو، هغه پښتو چې د شریعت موافقی او یا د شریعت موافق نه خو د شریعت خلاف نه سیده دس عاداتی چې هغه د پښتنو خپل عاداتی او هغه د شریعت خلاف نه سیده کوي، خو چې خبره د شریعت خلاف راشي په دې ټینګو پښتو انکو پنجابي او د قصې نه دی، دې ټینګو صرف الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم خبره چلی نه د حیز د مسایل دا بس مختنوی جدا مسئلے بس پرې د خاورې په واچو پرتی دي. دا دین مسئلہ نه الله په قران کې ذکر کوي، تلاوت کوي، په منځ کې تدا ایتونه اوري، خو په زور ویل کېږي څنګه دا مسئلے پټی کو. حیز سره دا په عربی کې دیو شی بیدو ته وای او عرب وی وی حاض الوادی لانه خلچی ده او بیدو غالتا بحیز تکه وی نو پاسل که ده بیدو تا وی او ده آغا وی نده چی ده زنانه ده رحم نروزی ده بچی دانه نه او رست ده بلوغت ده غینا پا خاص اوقاتو کی او رست ده بلوغت یعنی زنانه چی بالغه شی نو بیا پی ده وی نرازی ده بلوغ ده مخی ده وی نرازی نو ده طبیعی وی نده ده حیز ده وی نده طبیعی ده او دس بیماری نه ده اسره ده بیماری ده، بلکه حدیث کی در ازی رسول سموی چی شیئن کتبه الله علی بنات آدم ده آدم علیہ السلام پلونو من اللہ ده خبر علی کلی ده دس بیماری نه ده چی بیماری بلکه آغ زنانه بیمار ده چی پی نرازی آغ زنانه بیمار ده چی پا غیبن حیز آغ پی نرازی نو ده بیماری نه ده یا ده ماشوم پیدا که دو دلاس آغوی نه ده بلکه ده طبیعی وی نه پا خاص ورزو کی رازی او طول زنانو بانی یو شان نرازی بلکه ده زنانو نه زنانو پوری فرق ده علاقو ده علاقو فرقی ده ملکون فرقی ده قوم فرقی نیو مسئله ده ایده ساتی چه بعض علماء ده دیده پاری او خاص کال وقت عمر ذکر کئی چی پا دوم را عمر که زنانه تا حیز رازی خو صحیح خبر داره چی دا دی سا خاص وقت نیشتی داغی وجه داره چی زنانه طولی یو شان نری اس که منگ دیسی ویو چی حیز بلازم بلا سم کال کی رازی سنگ تداوی دی بلا سم کال کی رازی کم علاقی چی یخی دی ال تا زنانو تا بلوغ اروس تا رازی که دیشی دول اس کالو که وطراشی که دیشی پینزل اس کالو پا عمر که وطراشی سنگ دیل تا لس خاص کو یا من دی سوئی چی دور اسکالو پا عمر که برازی یا پینزر اسکالو پا عمر که برازی باز علاقی دی سوئی چی گر میری ال تا زنانه ماشوم جنی زر بالغه کی اغیط حیز رازی نو صحیح خبر دادا چی دا دی دا ابتدا خاص عمر نیشتی بلکه دا زنانه زنانه سر تعلق ساتی نکه دا حیز دوی نرالا انه کالو نلان دی نو دا با صحیح سابی گی بالغ با سابی گی و دا وینا بدا صحیح دا بدا حیز خواباز علماء داوی وی زیاد نزیاد وقت پنزور سکاله دی زیاد نزیاد وقت پنزور سکاله دام کم زوری خبره صحیح خبره دی زیاد نزیاد وقت نیشتی
سي زنان ده شبيتو قال عمر كوت حزر غرات ليش كني شرات رات ليش هاك قران وحديث ده خبر بين كده چنه هو قالو نلاند حيز نرزي منزوس قالو نبر نرزي بيام سر خبر او خو شريت نه دخولي ده خبر نو صحيح خبر ده شو چې ابتداء كم سے كم عمر زيادة زيادة عمر ده ديس تحديد اغي نشت خو چې ده وين رااله يدا حيز داغي نه بعد بیا بل مسله ده زنانو د حیز سی ده غالبا ورځ هغه شپږه اووه ورځې کله دا کمیږي کله زیاتیږي نو دې ځای کې دا مسله یاد ساتل پکار دي ټولو مسلمانانو دپاره ټول دا مسلې ټولو مسلمانانو سره تعلق ساتي یوه ده یو وجه خو دا ده چې په مسلمانانو کې زنانه راځي دوی موجه دا ده چې د هر سړي کور کې زنانه شتي د هغه بیبي د هغه نور په رشته کې زنانه راتلی شي بله مسله دا ده چې دین صرف دې دپاره نه دی چې ستا تا ته به مسله راځي نو هله یې زده کوه نه بل مسلمان ته هم راتلی شي که بل څوک تپوس وکړي بل چاته څه مشکل نه شي تا ته خبره معلومه بله مسله یاده ساتي هغه ده چې دین د دې دپاره نه دی چې لازم به دا مسله راپېښېږي نو ته به یې زده کوې ته دین یې زده کړه راپېښه شوه که راپېښه نه شوه الله به تعالی د دې اجر درکوي دا مسله یاده ساتي نو دا اهمې مسلې ما یو پیر دا مسلې بیان کړې وې مشکات په درس کې بیا د هغې نه بعد دنیا ملګرو په واسطه سره میسیج او پیغامات رالو چې دا قسم مسلې اول پیر موږ واورېدې زموږ په معاشره کې زموږ پښتنو کې داسې زنانې شتې چې هغو ته د اوسه پورې دا پته نه شي چې د حیز په ورځو کې به روجه نه نیسي دا پته ته نه شي په خپله هغه تپوس نه شي کول او سړي نه خبره وي نو څوک به خبرې وي داسې زنانه په کې شتي چې د حیا د لاسه پته ده ورته چې روجې به نه نیسي خو د حیا د لاسه یې نیسي چې څوک رانه خبر نه شي چې دې باندې حیز دی خو دا اوس د ګناه کار دی نو په ګناه کې اخته ده او خبر نه چې زه ګناه کوم الله وی روجه به نه نیسي دا نیسي الله وی مونځ به نه کوي دا مونځ کوي دا خو ګناه شو نو دا مسلې هغه مسلې دي چې دې ته ضرورت راځي دلته یو مسله هغه دا ده چې عام عادت د زنانو شپږه اووه ورځې دی شپږ ورځې حیز راځي اووه ورځې راځي نو کله دا زیات شي کله کم شي دا بعض علما بس دا مسله ګرانول غواړي په دې کې به داسې کوي او په دې کې به دا کوي او دغه کوي نه اسانه خبره دا ده د یو زنانه نه د هغې اووه ورځې عادت دی اتو ته واورېدو وایي زه څه وکړم دا خو اتو ته واورېدو نور کله همیشه ووایي نو موږ ورته وایي دا وینه هغه شانده که نه ده وایي هغه شانده چې هغه شانده دا څه ده دا حیز دی که کمه شوه او صفایي ولیده او دا پاکه شوې ده او نور کله دې حیز اووه ورځې دی کله دې عفوا دې میاشتې له شپږ ورځې راغی دا به څه کېږي به دا چې شپږ ورځې حیز شو بس خبره ختمه شوه بله مسله هغه دا ده کله ناکله داسې هم کېږي چې زنانه باندې حیز راځي د میاشتې په منځ کې دې سره دا عادت وي او دا عادت بدل شي د میاشت په اول کې راشي یا داسې هم کېدای شي چې د میاشت په اخیره کې راشي بعض علماو ته غټه قصه جوړه کړې ده نه لنډه دا ده چې همدا تېر شوي مسلې په شان چې وینې ولیده او د حیز د وینې په شان درنه دا څه شوه حیز دی چې نه ده نه ده دا اسانه خبره شوه بله مسله د زنانه نه چې د حیز د وینې ځي د حیز وینه خو معروف وینه ده چې رنګ د دې صحیح رنګ د دې تورې او بینې او دا د رګونو وینه نه وي نو د دې نه بعد یا د دې په دې منځ کې اکثر زیړوالی یا خړوالی راځي په زنانه باندې نو زیړوالی او خړوالی راتله په زنانه باندې د دې دوه حالات دي اولنې د حیز په دوران کې زیړوالی او خړوالی راځي نو دا به حیز شمارل کېږي لکه یو زنانه ده او په هغې باندې درېمه ورځ ده د حیز درېمه ورځې ده په منځ کې دغه وینه هغه رانله خو د وینې په ځای باندې څه رالو زیړوالی راغی یا خړوالی راغی بیا چې وروسته بیا حیز راځي ځکه دغه درېمه ورځ ده اوس به وینه بیا راځي
نو دا بس شمار لکی دا بحی شمار لکی او پاگی بانی روایت تا دا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تا چی ان النساء کن یبعثن الیها بالدرجة فيها الكرسف او فيها الصفرة یا فيه الصفرة چی زنانو با عائشہ رضی اللہ عنہ بسی مالوچ را لگل پا مالوچ کی بس جڑوالو ویدیو بارا کی تسوے ناغو اغیب و تب جواب کی تعدیم مکوی صبرو کی چی کلا پاکش او بیا دا رائش انو بیا تا پوسو کی مطلب دا چی دا حیز پا درمیان کی دی تا پوسو نسو پایدنشتی دا حیز شمار لکی دویم حالت دا دا یو زنانه دا حیز ختم شو حیز پاک شو او دا غینا بعد زیروال راغی یا خلوال راغی نو دا با ایسو نشمار لکی او دا زنانه پاک دا روجی بم نیسی او منز بم کئی دلتا بلا مسئلہ کل لیکل دیسی کیگی چی اسی نقطه دووی نرائش تکی دووی نرائش نو دا نشمار لکی یو رست دا ورست چی کل یو زنانه سپاشو او دا غینا بعد نقطه دو رائشی دا حیز نشمار لکیگی دا زنانه پاک دا سکی چی دا کل لیکل دیسی وشی چی دا ستریوالی دا لیسا یا دا وزن سشی و چت کی دا غیر لیسا قطر دو رائش نو دا بحیز نشمار لکی زمان دی زنانو تا زمان دا معاشری زنانو تا پا دی مسلو که دیر مشکلات تی دا غیر وجه دا چی پا خپل آقوی پا دی مسلو نپوی گی یوا دوی ما سلی دا مسلی سلو سر زن لعلم نیشتی و ندا مسلی زدکی دو دری ما علم سلی که دا مسلی بیانی نو ایدا دا پختو معاشری خلاف خبر ده چی دی پس بکر بانی دا خبری بیانی نو دری خبرو دل ایس زمانگ زنانو تا غط مشکل لی پا دی مسلو کی حالا که دا خواه سانی دو خوچی سلی نو قرآن و حدیث پرنای کی ازدکی او باقی دغه خبره چی کمه ده چی دیسی قسم و مسائل پس بکرو که بیان اول نری پکار نو دغی خبری منگا الحمدللہ ایس سوچ و پکر نکو دغی وجه دا دا چی اللہ بیان کن خود قیامت پوری ویلی کی نکا زی بیان کن پس بکر کی خلق و ریسی چلوش بلا چیزا منگا هدف الحمدللہ غدا دی چیزا منگا معاشرہ یو دینی او دیندار معاشرہ جوڑش او دا اغا وقت پوری دینی او دیندار معاشرہ نیشی جوڑے دے چی سو پوری دا طولی مسئلی منگی ازدکڑی نی او منگ بین کڑی نی بلا مسئلہ یو زنانه دا چی اغا دیسی عمر تورسی دا چی حیزی ختم شو دو درے کالا پا دی بانی حیز نو دیسی اکثر کی دو درے کالا پی حیز نو بیا یو وقت پا دی بانی حیز راگ نو دا با حیز شمار لکی یو کنا نو صحیح خبر داری چی اقا شانوی نی دا حیز اقا پوشان نو دا با صحیح شمار لکی دا با حیز شمار لکی دا غشان بیا دا مسئلہ دا ساتی چی دا حیز کما او زیادت مدنیشتی لکه زمانگا ملکی اکثر علماء داوی وی زیادت نزیادت مده سو رزی دا لسو رزی دا او پا دیز دلیل نیشتی داشا کم سے کم مدوی چی دنو شپا و رز دا پا دیم سے دلیل نیشتی دا دید لسا دی عوامو تنا مسئلی گرانی شیوی او کمانگ دیسا سانا خبرو کو سنگ چلی شرط موافق دا چی دا وی نوا نو حیز شتی چی دا وی نوا حیز نیشتی خبر ختم شو و سن اشنا خبر دا چی او زنانه دا وی زیاد نزیاد مدت سو رزی دی لسو رزی دی یو زنانه ده لسو رزی پاقی بانی ده حیز ده وینه راله پا یو لسم و رز هم ده وینه ده خدا حیز نشماره لیکی ده عجیبه خبره نشوه عجیبه شوه که نشوه هم آقا وینه ده اقشان رنگ اقشان بین خو یو لسم و رزی ده نشماره لیکی که حیز پا لسم و حیز یو لسمی ته حیز بدل شوه ده حیز وینه نشوه ده نشته خبره چی یو شان وینه ده یو شان و صافتی ولی بدلیگی ده دلت و دیو رسی دیو کنه نو اکثره او اقل مده نیشتی چی وینه و حیز دی چی وینه نو حیز نیشتی دا سانه مثلا خب یو زنانه بانی حیز راغه
نو پدی من بعض کارونه حرام کی. اولنی یو زنانه باندې حیز یو سلویختی نو دا موز نیشی کوله، که اغا فرضی یو که اغا نفلی یو منزوم نیشی کوله. او چی کلا پاکش و دا حیز نه یا دا سلویختی نه نو دا دی ورزو قضا با روڑی نه بروڑی دی منزون و قضا. وجه داده چی منزونه دیر دی خروجی با ننیسی خروجو قضا بروڑی ولی روجی لگی دی نو داگی قضا روڑیش خود منزون و قضا روڑا دا گراند. وشی او زنانه دا پاقی بانی سلویختی پورا سلوی خورزی وینه پراتلا نو دا بس سو منزون دی پاتی کرو سلوی خورزی پاتی دو سو منزون دی پاتی شو. نو چوز دیتا مگو چی دو سو منزون رو گرزو نو گرانه دا کسانه نه گرانه دا نو شریعت دا سانی ورکڑه دا تشن دا حیث بروز گی دی منز پاتی شو نو بیا پی داغی قضا نشتی قضا سیب در وجود دا. دویم مسئله چی پا دی بانی حرام کیگی اغا دا قرآن قیرت دا بعض علماء ذکر کی خو صحیح خبر دا دا صحیح خبر چی حائز زنانه دا قرآن تلاوت کولیش حائز زنانه دا قرآن تلاوت کولیش لاس منو لیزه که چی آل تو خودس نیشتی لاس خو پیو حال کم نو لی خو تلاوت خبر من کو یو زنانه دا غیت قرآن یاد یا لست دستانی چی ولی دی او پس شیبانی دا پانی هاڑی راڑی نو دا قرآن تلاوت پا دی طریقه سرا کولیش. دلیل پی سره دلیل پی داره چی دلیل نیشتی چی دا کار پا دی بند حرام دی پس یه حدیثونو که دا نیدی ثابت چی حائز زنانه با دا قرآن تلاوت نکهی دا نیشتی. دویمه مسئله وی چی یو سره دا جنابت پا حالات که دا باز علماء وی یو سره دا جنابت پا حالات که نوی قرآن بناوی درشان حائز زنانه با قرآن نوی مونگو اینا دوانو که فرق دی جنابت چی ده دا زمان بلاس که ده خو حیز دا حائز زنانه بلاس که نده یو سره دا جنابت پا حالات که ده وو بجی دی سهر تانه تا پوسه که چی قرآن بکی ویلش مو کنه وو ننیشوی لارش ولم بیوائه کنه خبر ده بلاس که ده خو یو زنانه تا پوسه که قرآن ویلش مو کنه و تاو توی چی آو ویلش خو چی کلب پاکشی دا حیز ننه کلب پاکی خبر دا غیب بلاس که نده. دویمه خبره جنابت لند ده او حیث سده اگد ده وو رزی یا تو رزی باز زنانه لسو رزی لسو رزی تا با دی پابندی لگلی چه قرآن بانه وی خب یا که دا استازه یا دا تالیبه ای سبق وی نو اگه تو زورت ته چه اگه دا قرآن تلاوتو کی مراجعو کی نو صحیح خبر داره چه حیث زنانه دا قرآن تلاوت اکولش بغیر دلاس ورلونه لاس ورلو دا مسئله خو واضح ده ځکه چې اودسی نشي چې اودسی نشي نو لاس نشي ورلی. درېیمه خبره روجی نشي نیوی روجی نشي نیوی او بیا به وروسته قضا راوړي که د ماښام د بانک نه پنځه منټه مخکې پرم حیز راغی نو دا روجی صحیح ده که فاسده ده؟ فاسده ده. اگر که پنځه منټه مخکې راغی بدلت دا مثلا فایده دا پاره یاد ساتی که یو زنانه ای او دا غیر حیز بیماری ختم شی دا سهر دا بانگ نمخ که او لامبلی نی او بانگ گوی نو روجه سیده کنه رسی سیده دا مثلا مخ که بیان کرده او درشن دا جنابت پا حال که نکوش یو سره ده نخیز سر کوروال او که او دشو اوی نلامبل سهر بانگی اوی ده رپاسی چی ده سنگ رپاسی گڑی تو کتو دا خوی بانگوئے لے او دیر جنابت پا حالات کی رہے دا روجی سید ہے کنے دا سید دا روجی سید لسو خبری شو جی بدی حرامی دی دری سلورم ہے دری منگ پا دی ذکر کی جا قرآن آگا تلاوت خوب ہے کی اختلاف دے سید ہے چی آگا قرآن تلاوت کولیش سلورم ہے یا دری من خبر دارے چی پا کم زنانہ بانی حیز راشی یا سلوی اختی نو دا غی سر کوروال حرام دے او اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کی دلتا دا خبرم دغزی کرے فاعتزلوا النساء فی المحیط حیث پا دوران کے بزنانو تا ننیج دیکھئے گئے
ځکه چې دا ګندګي ده. او رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي کله چې دا آیت نازل شو اصنعوا كل شيء الا النكاح، یو زنانه سره هر څه کولی شي سوای د کوروالي نه جماع نشي کولی. الحمدلله زموږ د دین د وسطیت دین دی. یهودو به سي چل کو د دې زنانه نه سم زناور جوړ کړل او څاروی دا به بهر ناسته و غریبه، او د دې سره به خوراک څښاک نه کوي، د دې سره به خبرې اترې نه کوي، د دې سره به کینې نه. نصارا و سي چل کو هغو سره کوروالی هم شروع کړو. زموږ دین په منځ کې چې نه خوراک څښاک به هم کوي، د حیض زنانه سره خوراک څښاک کولی شي، ګپ شپ ورسره لګولی شي، د کوروالي نه علاوه ته هر قسمه خونه غستی شي او کوروالی اوس نه شي کولی. نو کوروالي نه علاوه چې موږ ووایو نو په دې کې هر خبر رانه تفصیل ته ضرورت نشته. او که چا بیا هم د دې ښځې سره کوروالی کوو چې هغه د حیض په دوران کې ده، د حیض بیماري پې ده، نو که د ده نه یېر یا جاهلي نو بیا پیش نشته. یو سړی د هغه ته دا پته نیشي چې دې وخت کې دا کار حرام دی، نو که وروسته چا دې تپوس کړو هغه دې پوه کړي او بیا دې داسې کار نه کوي، اوسه پی نشته ځکه چې څه و جاهل و، دا شی یو سړي نه یېري، دا شی یو سړي باندې زور زبردستي وشي. خو یو هغه سړی دی چې ښه ورته پته ده چې دا کار حرام دی او قصدن عمدن د خپلې ښځې سره کوروالی کوي د حیض په ورځو کې، نو دې به توبه وباسي. توبه د سره پاره ګناه کړی ده. بیا دا مسله یاده ساتئ چې د حیض په ورځو کې کوروالی د زنانه سره حرام دی. یو سړی دی د حیض په دوران کې کوروالی وکړو، راغې ته پوسې وکړو چې اوس به څه کومه، قصدن عمدن دې کړی ده، او مسله ته پته او توبه به وباسي. اولنۍ خبره دویم په تا باندې کفاره ده، هغه رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ذکر کړی ده. خدا کفاره بیا په دو قسمه ده، یا دینار دی او یا سره نیم دینار دی. سره چې دا فرق به څنګه ده، حدیث کې شته عبد الله بن عباس د عمر روایت کده حیض په اولنی ورځو کې نو بیا دینار دی، او کده حیض په اخرنی ورځو کې کورواله کړی نو بیا نیم دینار دی. په اولنی ورځو کې دینار په دی دی چې دا حقدار دی دی چې کفاره لګړي ورکی، جرمانه په لګړې رکی خو دې شي ځکه چې وس وس خو ده په خزه باندې حیض راغی او دله به صبر نشي کولی. هغه بل چې دی شپږ ورځې صبر کړی دی، پنځه ورځې صبر کړی، په آخري ورځو کې دې صبر ونه شو کوروالی وکړو، نو زه کار دې غلط وکړو خو هلته ورځې هم ډېرې تېرې شوې، نو کفاره پې جرمانه پې نیمه شو. بیا د دینار دا مسله موږ ذکر کړې وه چې دینار چې دی دا پاوباندې سلور ګرامه سرتی جوړي، پاوباندې سلور ګرام د دینار نه. نو اوس موږ مثال به داسې ووایو، ګرام شو په 160، نو 160 په سلورو کې څو شو؟ کمزوري یې 640. ها 640 شو. هلته پاوباندې دی که نه؟ نو پاوبه هلته څوره وباسو بیا؟ 40. نو څو شو؟ 680. نو په ده باندې څو جرمانه شوه؟ دا موږ تقریبي دغه ذکر کوو، نور هغه به یقیني مارکیټ ته لاړ شي تپوس به وکړي چې څو څو ریټ ته بیا به حساب وکړي. نو شپږ سوه اتیا ریاله شو لکه. د دې نیم څو شو؟ 330. دا حساب د سنې چې تاسو دا دغه یاد کوي، دا اعداد یاد کوي چې شپږ سوه اتیا 330 نه، دا مسله ټول تعلق ساتي د سرو سره. دینار دی لکه دا یاد ساته، یو دینار پاوباندې سلور ګرامه دی، دا بنیادي مسله شو. اوس بیا ته د ګرام ته پوسو که دا هغې ریټ څو دی، نو پوره سلور پاوباندې سلور ګرامه دا شو، د دې نیم دا شو. نو دا کفاره به ورکوي او توبه به وباسي. بله مسله چې په دې باندې حرام دی دا کار، هغه طواف کول دي. حایزه زنانه طواف نشي کولی. او کله چې په عائشه رضی الله عنها باندې حیض راغی نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته څه وویل؟
وی هر هغه کار کوه چې حجیانې کوي سوای د څه نه سوای د طواف نه دا به نه کوي. خو د ډېرو عوامو ته دا اشکال لازي او دا مسله ورته راغلې ده چې حج نه یو زنانه راشي او عمرې له راشي، لکه یو زنانه ده احرام یې واچوه د حج او راله حج له څنګه چې مکې ته راورسېده نصب رالو هیڅ پر راغی، دا به اوس کوي، دا به پوره حج کوي. حجیان چې کوم حج کوي هغه به ښه پوره کوي، صرف به طواف پرېږدي وروستو ته. لکه د مینا هغه ورځ د اولنۍ هغې ته به ځي، بیا به چېرته ځي؟ بیا به عرفات ته ځي. عرفات نو بیا چېرته راځي؟ مزدلفې ته به راځي. مزدلفې نو بیا چېرته راځي؟ مینا ته. مینا کې به شیطان ولي او څه به وکړي؟ قرباني به وکړي، بیا به ویښته واړه کړي. اوس اوس دینه به څه شی دی؟ طواف دی او په دې باندې حیز دی. نو طواف کولی شي؟ ده نه، دا دې پرېږدي. خدا به کوم وخته پورې پرېږدي؟ دا د هغه وخته پورې چې څوک ده پاکه شوي، چې پاکه شوي اوسي. ها طواف رخصتي طواف دا په حیز زنانه باندې سره شتي نه، لکه اوس یو زنانه ده دغه ځای پورې موږ رارسېدلي وو که نه، د اختر ورځ د مینا شیطانانی وویشتو قرباني ویښته واړه شو، طواف زیارت یې وکړو، طواف حفاظت چې ورته وایي سپا مروه یې وکړه، مینا ته واپس راغله حیز پرې راغی. چې حیز پرې راغی شیطانان دې ولي، باقي شیطانان به ټول ولي، خو بیا چې اخري کوم د وتو په وخت کې طواف دی هغه په دې باندې نشتی. والعلم عند الله. دا غینه بعد چې بل کار دی چې هغه په دغه ټیم کې حرامیږي هغه جمعات کې وخت تیرول. اگر که دا مسئله اختلافي ده خو احتیاط دی کې دی چې حیض زنانه جمعات ته نه ځي. بله مسئله چې دغه ټیم کې حرام شي هغه حیض زنانه له طلاق ورکول. طلاق ورکول چاله؟ حیض زنانه له. قول السيد طلاق كم دي: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. فابتداء عدتك بطلاق وركي شاقي تخبل عدت بها معلومي وازيها عدت لتدا مراد طلاق مسألة تفصيلا إن شاء الله كديش دي درس كي شروق خواهيتون على روانتي. نو السيد طلاق كم دي فالسنة طريقي سرا اسلامی او شرعی طلاق هغه کې اوسو خبري لازم دي. اولنې چې هغه به په طهر کې، طهر مطلب دا دی چې زنانه باندې به حیض نه وي بلکې پاکه به وي. طلاق چې ورکې ناول دا وګوره چې زنانه باندې حیض بیماری شتي او که نه. دویمه مسله که دا پاکه ده هم په هغه پاکوالي کې به طلاق ورکې چې تا ورسره کوروالی نه یې کړی. یو زنانه ده حیز بی نشتی، یعنی حیز بی راغی او داغی نبات سش و پاک شو، اوز در سلوی زی طلاق ورکومه زکر چی حیز خو بی نشتی مگوی صبر پا دی پاکوالی پا دوران کی دو سر کوروالی خو نیره کرده وی ننه میره کرده اچی نیره کرده طلاق ورکومه. بیتا پوشو که چی دی کسی حکمت شو چی در حیز پا دوران با طلاق نورکه که کوروالی دی کرده طلاق منورکه دی کستا سوی سکار ده زما خزرې چې څلته طلاق ورکوم نه. د طلاق عدت څو دی؟ درې حیزه دی او تفصیل به راشي ان شاء الله. درې حیزه. اوس یو سړی راولګېد خپله ښځه طلاق کړه د حیز په دوران کې، وی ته طلاق غریب وو چې بس صحیح شو طلاق شو، اوس به دا عدت شمارئ، عدت به تېرئ که نه؟ نو آیا دا حیز به دا دریو سره حسابیږي که نه؟ دا به جدایي. نو ګوره په دغه کې پرېوته که نه اشکال کې؟ نو درې حیزه خو به دا جدا حسابوي. نو درې او یو دا څو شو؟ څلور شو. نو تکلیف دې ورکو دې ښځې ته، ولې دې حیز کې طلاق ورکو؟ په دې ورسېدی که ښه؟ نو اوس دا څه مسله ده چې دا زنانه پاکه شوې ده او کوروالی دې ورسره کړی ده او که نه دی؟ هغه دا مسله ده که تا ورسره کوروالی کړی او دا دې طلاق کړه یو څو ورځې بعد پته ولګېده چې هغه حامله ده، د هغې په خېټه باندې
او بچی دی او تب خیمان شوی زکر چیستا خداوی که تا خوی که بچی این خزنه طلاقو اس پا که بچی منز که رو تو نو تب طلاقو مانی خیمان شوی خز غریب انجو انتباش استان تباش ورسی دی بده خوچی کلی او زنانه بانی حیز راغ او ختم شو دا طهر چی کم پاکی را لطا پا که او سر کروالی نرکده دا سو فیصد خبر دا چی ندی پا خیط بندی ایسو نیشتی زکر چی حیز پی راغی بیا پاک شوا پا پاکوالی که او سر خاون کروالی نرکده نو ایسو نیشتی شریعت دا قوالی سو رخ کلی دین دی حیز که کدی طلاق ور کنو تکلیف چاہتا ملاوی گی زنانتا شریعت دا نگوالی چی خیز سر زولموشی که طلاق دیور کو بدی سی طهر که چه کوروالی دیو سر کرده دی نو ظلم دی نزان سرمو که دا خیز سر دیو کو که دیشی بچه نو چی بچه ای تب خیمانش آقا بخیمانش دا بچه جوان خراب شو نو دا طلاق اگر که طلاق و مسئله تفصیلا انشاءاللہ روانی خود دلتا منگ سیب دا بین اولا چی دا حیز پا دوران که خزیل طلاق ورکول سی دی ناروا دی خود دری زین دیسی دی چی دا حیز با دوران که خزیل طلاق ورکولش اولنه حالات چی خزیل طلاق ورکولش دا حیز با دوران که چی کلا خز طلاق که مخ که دا کوروالی نا واده دی وسروکو وسرم ملاو شوه لانه او خزیلی سکره طلاق اکره و دیتیم که حیزی او کنی طلاق ورک ولی ولی زکر چی پاقی بندی سه نیشتی عدد پی نیشتی ورسی دی بودی که نه دویم حال چی کل دا زنانه حامله ای زنانه بخیط بچه ای نو پا دقیق تیم که حیز دا اعتبار نیشتی زکر چی بچه خواستی مخکاره دی چی بچه اشتی او صحیح خبر داده اگر که بعض علماء داوی چی دا حمل پا دوران که حیز چرتم نیشی رات لیه صحیح خبر داری چی کل نا کل نا دیرن که دیش دیکی چی شیوی دی دیسی که دیشی چی او زنانی اگه دی خیط مانی بچه او حیز دیراش خود دیر کم که دیش وجه دادا داوین اولی بحرت نرازی واس دادا ما شو مخوراک شو دریم حال چی پا اگه که طلاق جایز دے که دا زنانه پا حیز کیمی چی کل زنانه طلاق وقواری دا خواهن ناو دی تسوی خلع یو زنانه خواهن تووی جمع ازادک نو دی ٹیم کی دے دا حیز پا وروزو کی مغا ازاده ولیش و دی مسئلہ ورسی دی کنی خیدیس را بلا مسئلہ تعلق ساتی آگا دا طلاق و مسئلہ خدا شو خود حیز و دا سلویختی پا دوران کی نکاح تللے کی نکاح کی که نکی کی لکه او زنانه دا او پا غیبانی دا حیز بیماری دا او کمالک چی غختلی دا اگر آگه وی من دا نکاح تلو تللے کی که نتللے کی نکاح تللے کی بلا مسئلہ دا کفاری مسئلہ خو منگ ذکر کرنے چی پس سڑی بانی دا دا کفارہ دا خو خزو لی اللہ بخلی دس پا خزو باندی کفارہ شتی که نیشتی کچر تو سر شامی لی کدی خزی او دی خاون رزاوا چرا زی کروالی کو نبیہ باقی بانیم کفارہ شتی او که خاون بی زور زبردستی کری نبیہ کفارہ بیہ کفارہ نیشتی دلتا بلا مسئلہ اگه دا چی کل یو سره دا خپلی خزی سره بغیر دا کوروالی نمیلاو شو لکه سیوا دا کوروالی نمیلاو شو او اگه دا حیز پا حالات که دا نپا دی منی غسل نلازمی الا دا که منی تی لارش بیا با غسل لازمی نو دلتا مسئله دارالا چی او زنانه دا حیز پا دوران که دا او دا جنابت کی مرانا نو غسل بکی که نبکی غسل بکی فائدہ بدائی چی تلاوت بکولیش دیکھ چی منگوی جنابت پارد که تلاوت نیشی کیا دیکھ غسلو کو جنابت خو ختم شکا
کم علماء چی داوی چی حیز زنانه بلکل تلاوت نیشی کوله ناغوی که دا غسل دا لیت کی آخری چی کرده دا حیز نپاکی یو غسلو کی ناغتول کافیشو کم علماء چی داوی چی دا قرآن تلاوت کولیش نا دا دی غسل سراوت دغا فایده میلاویگی پا کم مسئله چی نپویگی دا غیت پوش بیام کولیشی اس خبرنا ذکر چی لکه دا حیز با دوران کی گور دا مسئله دا ساتی دا درور دا مسئله تا پوزو که چی دا حیز با دوران کی سنگ دا پاکوال استعمال ولیشی یا پاکوالی لابول لاسولی یا با استعمالی داو تا نقصان نرسی جواب داره چی دا دا عوام و خبری دی مشوری کری دی چی دا حیز پا دورانی که بزنانه او بولا لسولی نا سلویختی پا دوران که لسولی سلویخ ورزی تیری شو پا دغا حال او ببوی گوری بم نو بوتو پتا این چی دا مسئله دی دا زن نیز دا کرده دی عوامو کچه دا مولیانو سون چی مولا قرآن و حدیث وانی پوه دا مسئله اغا بیان کری نا لام بی غسل کئی سری انزی لسون انزی نکریز استعمالی باز خلقیو نکریز نیشه استعمالی ولی ورزی نکریز استعمالی خوشبو استعمالی هر سکه ولیش نو دا همه مسئله دی رو رای دکره چی دا عوامو سوچتی قرآن و حدیث که دا مسئله نیشتی بلا مسئله یو زنانه دا او اگه دا حیز نپاکشو او غسل کو خوبورت میلاو نشو یا او بشتی خو استعمال ولی نشی دا سه بیماری دلاس نو دا بس کئی تیمون بکئی دا وقت پوری چی او با میلاو شی یا دا وقت پوری چی دا او با بیا استعمال ولیش دا دی سر نیجدی او بلا مسئله دا اگه تا استحازی مسئله وی داو مختصر ذکر کو بعض زنانه دیسی دی چی پا او بانی نوینه پا مخیی نوینه پا دو قسمه یا پا دری قسمه دا پا زنانه چی رازی یو دا حیز وینه دا اغا مخی ذکر شو دویم دا استحازه دا دریم دا سه دا نفاس دا سلویختی مسلا دا غبه جدا وینه یو زنانه دا پای بانی وو رزی شپگو رزی حیز رازی اغا خبر خوازی هر خوی زنانه پا مخی وینه رازی نو دیتا دا استحازه وینه وی او دا دیسی وینه چی دا دا رگ وینه دا لگه سنگ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با حدیث کوئی انما هو دمو عرق دا دا سا دا رگ وینه دا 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 بچی دانی نرازی ابل وینه ادا کم جی نرازی ادا بچی دانی نرازی رحم نرازی خود دا وینه دا دا رگ وینه دا نو بیدل تا دری خبر یادی ساته دری طریقه یو زنانه دا پا غیبان دی وینه مسلسل هر میاشی مسلسل نو اس مشکل دلتا داره چی دا زنانه با سنگ فرق کئی چی دا دا حیز و رزیلی او که دا عامی و رزیلی خیلیم ده مسئله دا گنا ندا با اسه کئی دا با دری کارا کئی با ترتیب سرا اولنی طریقه دا دا چی دا با خپل و رزی چی سمر دا دی معلومی و رزیلی شپگا و دا پلانی تاریخ نا پلانی بوری ما آغا و رزی با انتظارو کی اگه دا حیز و رزی شمار شوی بیادی غسلو کی دا غیر بعد چی کم وین رازی اگه دا سو وینه ای اگه دا استحازی وینه ای او دا پاک کرده ناورنی طریقه داشو خوکی او زنانه دا اووی چی ما تا زماغ عادت او زماغ و رزی ما تا ندی معلومی نو دویم طریقه دا دا چی بیا با دی وینه که فرق راولی دا استحازی او دا حیز پا وینه که فرق راولی دا وینه سنگه دا سنگه معلومه اکم زکر چی رنگ و بین دا سی بدلی دا رگ وینه یو شانی او چی کم وینه دا رحم نو بچی دانی نرازی اگه بل شانی وی پا دیمیم معلومه نکره زنیشم معلومه ولی نو دریم کار بسه کئی اون ذکر کرده او دا دا خاندان اخو پلوانی چی کمی زنانه دی اوو تا دی و گوره زکر چی غالبا دا یو خاندان زنانه چی نیش دی دا دوی یو شان عادتي